ورا لو خبره ده دا کوم دا ور وتواستا دا د غیرت او نه غیرت خبره ده تاریخ یې ثابت ده چې تاسو په اور کړی ستای په سر باندې او زه تای ته پنن زه پر تاسو تای ته هر په کوم پروتوکول کې راځم کوم چې ما دا اوه په سر په اور کړی ما دا ځان خارم ده کله مو 64 ارب روپی راغلی 64 ارب روپی په 64 ارب کې ستاسو 10 ځله اور په یم نو دا دا غیرت خبره نشته چې موږ ستر کې نیولې ما ورته ویل زر نه زر بای زر یم زه مې نشته جوړ کړم ما ته له یوې مکه مې په یوه مکه مره کړې ما نه کوم دا یوه مکه مې نه کوم دا مې نشته نه کوم زه په کېبل دغه شي کړم چې سبا زه اول ته په تر په دغه بدلای شم چې ما ستا پر سر استفا ورکړې ده چې ما کوم سره وړه زه کمزور یم ما ستا پر سر استفا ورکړې ما استفا ورکړې سره له مرګرو ما دې مکه وزارت ستا په سر کې کراو کړی دی زما ځان مو پات خیال نه ما ستا مو پات خیال تارې چې نن پیسې راغلي دي تا چې د خپلې استفا په قرباني باندې چې څوک مو دا غیرت کړی دی زمور وزارتونه نه خو بیا د عوام ورته څه کې وګوري عوام نن درته څه کې وګوري زما لپاره پلانې چور مې راکړي او زه خدای ته نن دا زه نن درته بشوم که زه د دې ایل ایم عوامه بې وکړي چې بلر به همدا خان پسې ګور د بل سړی له ځانه سره کړو ښه سړی دې پیدا کړي ساده خلاص.